دا د پېښور زو سرویس دی، بی آر ټی سرویس. دا به کې نوی یو سرویس راغی سیکل، دا وګورئ. دا همدغه شان دا د دې دا کارډ دی، لکه زما سره چې کوم دا کارډ دی نو په دې سرویس کې دی. دا دا دی 15 روپۍ پر گھنٹہ چارجز دی. دا خپل علاقې کې دا په دې کارت کو لاویږي، په دې کارت کو لاویږي او دا کارت باندې بندیږي. دا سیستم دی، دا دې سره دا مشین